یو پیر دیسی شیو زمانگا علاقہ کی چی یو جسم مندے شیو دے انسان چی باگا پوری سر نو بیا خلق ہو پی جندو خو اگا سری ملاو نشو یا باقی جسم نو خلقو کی اختلاف راکے چی دیسی سری لبا غسل و کفن ورکیو کنو جنازو پی کی گیو کنو زکی چی انسان پوروخ انسان خو ندے زکی چی دے جسم بازی سی نشتی نو که دیسی چرت سا واقع را پی خشی یا دے انسان دے بدن باز برخه ملاوشی نو بده باز برخه بنده من منسکی او دیل بم کفن ورکو دیل بم غسل ورکو الجواب دیبانی خو اتفاق دیده مسلمانانو بیده فقهاو دا علماو چی مسلمان مری لغسل ورکول او داگا لکفن ورکول باگا منسکول دا فرض کفایی دی یعنی لازم با مسلمانانو که باز دا کار کئی فرض کفایی دا داگا حق تا با من باندی دا مڑی با منگ بانی دا حق تا چی منگ اولان باو منگو لکفن ورکو او منگ بی جنازه وکو بیاو سر دا مسئله بیانیوی کچر تا یو مسلمان بدن ملاو شو دا نیم نزیات دا نیم بدن نزیات دل با غسل ورکه کفن بم ورکه او بیا با منز و پیم که او خاخیبه او اختلاف پا دی که ده دیلی باز علمو چی ده نیمی نه کم بدن میلاو چی ناس را بسکی نو بازوی چی کفن بورکه غسل بورکه و بازوی نه تحقیقی قول ده که ده دلائلو تی سلیو گوری چی که ده نیم بدن نه کم میلاو چی اغلا با غسل ورکه اغلا با کفن ورکه و اغلا با جنازه که الا ده چی شهیدی یعنی شهید ده پاره جنازی منز ده نیشتی که پیو که جایز ده مثلا اون مخی ذکر کرده کدی پی جنازی منزو کو جائز دی کدی پوانا کس خبر ندا او ندا اگر دا پارا غسل شتی نا کفن شتی او پا دی دلیل سدی چی دا کار جائز دی یا دیس کار دی نو حمزه رضی اللہ عنہ طول بدن نو خواه ما تاسو د شهید جنازی خبر که وزه دی مسئله خبر کوم چه دا منگ چه وی چه تحقیقی کول داده چه دا جسم دیسی اسم ملاو شی چه نیم نکم جسمی پاگا باندیم جنازه بکه غسل بورکه کفن بکه پا دی دلیل سده عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ثابت تی چه اگه شام علاقی دا تلو او ال تا دیو انسان اڈو کیو تا ملاو شیو نو پاگا باندی جنازه کڑی وا او دوشن دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ ببارک رازی چاکت دیو کس خپا ملاو شوی وا پاگا جنازه کڑی وا او امام شافعی دا خبر ذکر کڑی دا وی پا مکہ کی دا سلفو پا دور کی صحاب کرام پا وقت کی یو لاس ملاو شوی دیو چا چی مڑو نو آگوی دی گوتی نو پیجندو جر پلانی لاست نو آگے اگل لاس لے غسل ورکو وینزو او بی منزو کو او باگر ٹیم کے صحابہ کرام موجود خودی کی دیو خبر ساتی دا پا آگا شرط چی پا دبان دی جنازہ نیشی ویالا لکہ او دیسیم کی دیشی چی یو سڑے دے آگا منز پی شوی دی دا جنازی موز پی شوی دی امال جمن خخ کو سوق بعد دا گر دا جسم سا برخ ملاو شو نو دلتا خو اصل پاک سڑی بانی جنازی شوی دا نو بس دا گر اندام برواق استیشی او بینزلیشی او خخ بکڑیشی بس بغیر دا منزن اولی جنازی خو پاک باندی شوی دا مسئلہ من آگا بینو چی بچا بانی جنازی نیشی سڑے بس مڑ منگ تا دمرا ملاو شو چی دنامن الان دے پرو تو نو پا منگ حق تے دے لمبول دے کفن دے دفن دے جنازہ نو منگ چی سمر کولی شو آگا کول پکار تھی اور اللہ قرآن کوئی فتق اللہ مستطاعتو دا اللہ نا دمرا ہوئے رہے گی سمر چی کولی شی او منگ دمرا کولی شو زکی چی نور بدن منگ تا ملاو نشو درشان گورا پا غائب بانی جنازه شتی که نیشتی
په غایب مړی باندې جنازه کې دیش نو خو بالکل غایب د مخې ته هیڅ هم نشته دلته خو بیا هم مخې ته د بدن څه عیسه هغه پرته ده خو دا مسله ورسره یاده ساتئ چې کله هم داسې صورت حال یو سړی د جسم په څه برخه باندې جنازه کوي نو نیت به د ده دی چې دی په ټول د دې انسان ده چې کوم مړ دی د ده په ټول جسم دی جنازه کوي یا د په روح باندې مکمل جنازه به کوي دا نه چې صرف د لاس باندې جنازه روانه نه زموږ کار د دې لاس سره نه دی صحیح د مخې ته د هغه نیم بدن پروت دی موږ دا نه چې دې نیم بدن دپاره راغلي یو موږ دې دپاره راغلي یو چې په یو انسان جنازه وکړو په یو مسلمان جنازه وکړو موږ دې دپاره راغلي یو نو نیت به دی چې ته په یو مسلمان جنازه کې په بدن په روح پوه شو بي کنه او دا ټول اله چې کله په ده باندې د جنازې مونځ نه یې شوی چې پی شوی بیا به هغه همدا ووینځلی شي کپڑه کې بند کړه خښې کړه او که چېرته داسې وشي بله مسله دا هر څه اله کېدی شي چې کله موږ ته د مرګ یقیني معلوم شي او داسې هم کېدی شي چې ژوندي سړي نه لاس پرې شوی نشي کېدی ژوندی سړی دی یا یو اندام موږ ته میلاو شو بای کې موږ شکیان یو چې یاره دا به د ژوندي نه پرې کړی شوی که دا به د مړي نو داسې ټایم کې بس بیا رواله او خفې کړه وینځه او خفې کړه بس خبره ختمه شوه او حدیث کې راځي دع ما یریبک الى ما لا یریبک یو خبره تا په شک کې اچي هغه پرېږده او داسې کارو کې چې تا په شک کې نه اچي نو شک نه وتو لار دغه بس کېدی شي د بغل نه لاس پرې کړی کېدی شي ژوندي نه چا دا خپه پرې کړي نو داسې هم کېدی شي دا هغه وخت کې چې کله بې ته شکي شي خو چې تا ته یقیني پته ولګي چې یاره دا مړ دی او دا انسان په علاماتو سره معلومولی شي معلومات کولی شي چې یاره دا اندام به د چای دا بدن به د چای د هغې نه معلومات کېدی شي چې دا د مړي دی دا اندام که نه دا د ژوندي دی پته نشي تاسو به تفصیل پوه شوی که نه خلاصه به څوک بیان کړي یو ځوان په کار دی ته بیانولی شي خو پوره به موږ پوه کې پوره به موږ پوه کې او خلاصه به بیانې خلاصه مختصر خبرې ته وایي او موږ به پوه کې بارك الله فيك صرف جنازة مثلا دي انزل كيجي غسل بورك كفن او بيا جنازة او بيا خاكي فشر دي چه مخي بي مخي بي جنازة نيشي بل سا مسألة بكي بانشيو كم مخي بي جنازة شير بيا روالي خاك باكي وي بينزي خاك باكي بل سا بكي بانشيو که شکی شوی چې دا ژوندي دی که د مړي دی نو بیا یې خاخ کړه او چېرې ته پته ولګېدې چې یاره د ژوندي دی بیا خو پکې شک هم نشته بیا روله او خاخې کړه باقي جنازه نه کېږي ولې بې نه کېږي ځکه چې د چا د بدن نه چې دا اندام پرې کړی شوی دی او غورځېدلی دی هغه ژوندی دی نو څنګه پې جنازه کې والله اعلم